منگلا مرگ خامخا راتلواله دی او دا مرگ د دین هیڅ خلاص نه دی په هر ټیم کې با منگلا راځي چې کم ټیم کې الله زمونږ نیټه پوره کی نو که شپه وي که ورځ وي که حاضر وي که سفر وي که موږ ودیو که موږ یخیو موږ ته به دا مرګ خامخا راځي خدا معلومات هیڅ چاته نشته چې دا مرګ په کم ټیم کې راځي دیو جن الله رب العالمین موږ ته فرمایي ولا تموتن الا وانتم مسلمون تاسو له مرګ نه راځي تاسو دې نه مړه کېږئ مګر په داسې حال کې چې تاسو په حالت د اسلام کې وئ نو اوس موږ ته چې د مرګ پته نشته نو لازم ادا شوه چې موږ به همیشه دپاره په اسلام باندې اوسیږو او چې په اسلام باندې موږ اوسېدو لہذا مرګ چې کله موږ له راته په حالت د اسلام کې به راځي زما وروڼو دا ژوند چې دی دا چې څنګه سړی تېرې هغه شان ته به مرګ راځي یو سړی په کوم کار باندې عادت شو هغه حالات کې بدله مرګ راځي یو سړی د مثال په طور باندې هغه دین په کار کې مصروفه دی دله چې کله مرګ راته دین په کار کې بوله راځي یو سړی د دنیا په تجارت کې لین دین کې مصروف دی دین ته توجه نه ورکوي دله چې کله مرګ راځي دی به د دنیا په کاروبار کې مصروف وي لکه امام ابن القیم رحمه الله هغه ذکر کړي او دارنګې امام ابن قدامه هغه ذکر کړي دي هغه فرمایي چې ډېر خلک داسې چې موږ خواله ورلو او د هغې زنګ شروع نو چا به د تجارت خبرې کولې چا به د یو شي خبرې کولې چا به د بل شي خبرې کولې زما وروڼو موږ به د دین سره تعلق ساتو چې کله د دین سره تعلق ساته همیشه دپاره انشاءالله چې مرګ کله راځي نو زموږ د ژبې نه به زموږ د خولې نه به هغه الفاظ راوځي چې کوم زموږ الله خوښوي زموږ رسول الله خوښوي دې وجه نه چې کله انسان وفات کیږي نو هغه ته کلمې تلقین ورکول پکار دي لا اله الا الله ورته ویل پکار دي ځکه چې لا اله الا الله دا به د ښایسته علامې د ښایسته مرګ علامې نو موږ چې کله وفات کیږو او موږ کلمه توحید ویو نو دا موږ اله ویلې شو چې کله مخکې ګوره موږ په دې باندې خپل ژوند بنا کړی موږ ژوند په دې باندې تیر کړی دې وجه نه بعضې صحابه کرام د هغې نه چې کله ساګانې ختلي دي ډېر ښایسته حالات کې ختلي دي دارنګې تابعین چې ساګانې ختلي په ډېر ښایسته حالات کې د هغې نه ساګانې ختلي دي لکه په دې باب کې زه تاسې څو واقع ذکر کوم نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي من کان آخر کلامه من الدنیا لا اله الا الله دخل الجنه د چا چې اخري الفاظ د دنیا نه د تک په ټیم کې هغه لا اله الا الله کلمه توحید و د جنت ته داخليږي نو عمر بن العاص رضی الله عنه دا یو صحابي دی عظیم صحابي دی فاتح مصر ورته ویل کېدلی شي دا چې کله وفات کېدو نو په دغه ټیم کې د یو څو الفاظ ویلیو داسې ویلیو اللهم لا ذو قوة فانتصر ولا ذو براءة فاعتذر یا الله خاوند طاقت نیم چې زه بدل واخلم ولا ذو براءة فاعتذر او زه پاکم نیم چې څه عذر بیان کم اللهم انی مقر مذنب مستغفر یا الله زه اقرار کوما چې زه ګناهګارم یم او زه استغفارم غواړم او به ویل اللهم امرتنا باشیاء فترکناها یا الله تا موږ ته څه خبرو حکم کړو او موږ هغه پرې ښودلې دي ونهیتنا عن اشیاء او تا موږ څه خبرونه منع کړیو فانتهکناها نو موږ د هغې ارتکاب وکړو هغه موږ وکړو ولکن اشهد ان لا اله الا الله لیکن زه ګویی کوم چې نشته بل حقدار د بندګۍ سوا د یو الله نه ثم قبض علیها بیده الیمنى او بیا خپل ښی لاس چې کوم دی هغې لاس یې راموټی کو او بیا ویل واشهد ان محمدا عبده ورسوله زه ګویی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم دا د الله بنده دی دا د الله رسول دی ثم قبض علیها بیده الیسرى او بیا په هغې باندې داسې قبضه وکړه په دې ګس لاس باندې دواړه لاسونه داسې موټی کړه نو دا رایي وایي فقبض وان یدیه لمقبوضتان او د ده نه ساه اخیستلی شو حال دا چې دواړه لاسونه داسې موټي په داسې حالات کې ایله مرګ راغلی زما وروڼو داسې حالات کې مرګ دا خوند کوي سړی خپل الله سره مخامخ شي او هغه په دې حالات کې د هغه نه ساه اخیستلي څومره خوند کوي دې وجې نه انس بن مالک رضی الله عنه چې کله وفات کېدو ملګرو ته ویل لقنوني لا اله الا الله ما ته د کلمې د توحید لا اله الا الله تلقین وکړي ملګرو ته ویل لا اله الا الله لا اله الا الله بیا اخر چې کله د هغه نه ساه ختله لقنوني لا اله الا الله او ایسته یې ساه وختله ویل ما د تلقین د لا اله الا الله راکړئ ایسته یې ساه وختله نو زما وروڼو په داسې حالات کې مرګ چې کوم دا ډېر خوند کوي دا ډېره مزه کوي او مخکني علما تاسو وګورئ لکه دا یو واقع ذکر کوم
امام ابو زرعۃ الرازی دا یو مشهور محدث دی، د امام بخاری دغه مصر دی، دغه ملګری دی. د په تاریخ کې راغلی دی، امام ذهبی سیر کې ذکر کړی دی. علامہ ابن وارہ رحمه الله فرمای حضرت انا و ابو حاتم عند وفات ابي زرع، وإذا او امام ابو حاتم الرازی دا ابو زرع دغه د مرګ په ټیم کې موږ حاضر شو. هغه ته نو چې کله دغه څنګه کدن شروع دی نو موږ ویل کیف تلقن مثل ابي زرع، څنګه به تلقین د کلمې د توحید کې دلی شي ابو زرع ته. ابو زرع عظیم محدث دی، هغه ته موږ څنګه چې لا اله الا الله ویوا. نو هغه په څه طریقه باندې د کلمې توحید دغه تلقین ته کوي. نو امام الحدیث میں بیان کړ. ابن ماروی ماویل حدثنا ابو عاصم حدثنا عبد الحمید بن جعفر، ما ته حدیث بیان کړی ابو عاصم، او چې ما ته حدیث بیان کړی ابو جعفر. او هغه حدیث چې کوم د لا اله الا الله مبارک دی چې د مرګ په ټیم کې لا اله الا الله څوک وایي نو څه ثواب دی. نو ما دا حدیث بیان کړ. نو امام ابو حاتم الرازی هغه ویل حدثنا بندار فی آخرین حدثنا ابو عاصم حدثنا عبد الحمید بن جعفر. ما ته حدیث بیان کړی بندار د نور خلکو سره هم، هغه چې ما ته حدیث بیان کړی ابو عاصم، او هغه چې ما ته حدیث بیان کړی عبد الحمید بن جعفر. چې کله دا حدیث بیان خبر وکړه ففتح عینیه، نو امام ابو زرعۃ الرازی د خپل سترګې کولاو چې کولاو کړي ویل حدثنا بندار، ما ته حدیث بیان کړی بندار، حدثنا ابو عاصم، ما ته حدیث بیان کړی هغه ما ته حدیث بیان کړی ابو عاصم، اخبرنا عبد الحمید، هغه چې ما ته خبر را کړی عبد الحمید، حدثنا صالح بن ابي ذئب، هغه چې ما ته حدیث بیان کړی صالح بن ابي ذئب، عن كثير بن مره، هغه روایت کې کثیر ابن مرنا، عن معاذ، اگر روایت کر معاذ نا قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، چغه فرمایلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی من کان آخر کلامه من الدنيا لا اله الا الله، دا الفاظ چې ویل وخرج روحه معه. چې کله دا الفاظ ول حدیث بیان کو امام ابو زرعۃ الرازی، او دا اخری الفاظ ول چې من کان آخر کلامه من الدنيا لا اله الا الله، اس رساو خطله. زمارونو څنګه چې موږ له مرګ راشي ام په حق حالت کې موږ خپل الله ته پیش کېدلی شو. الله رب العالمین دې زمونږ اخري خاتمه دا په داسې حالات کې وکړي چې